2 سال پیش در انتخابات ریاست جمهوری افغانستان خودش را کاندید کرد. گلبدین حکمتیار بعد از اینکه در انتخابات برنده نشد، به یکی از جنجالی ترین چهره های سیاسی ضد حکومت تبدیل شد. اکنون از کابینه جدید استقبال می کند. می گوید افراد این کابینه کسانی هستند که اشغال 20 ساله در افغانستان را پایان دادند و اکنون وضعیت در کشور را نیز تغییر می دهند. دا لوی او سترې لاسته راوړنې دا چې په کابینه کې اوس داسې کسان دي چې تر دې وړاندې د اشغال خلاف جنګېدل او ډېری هم په ګوانتانامو کې پاتې شوي او دا چې دا لوی کارونه په دې موده کې وشول. به گفته خود آقای حکمتیار، خواستار سهم و کرسی در نظام جدید نیست و این مشارکت خود را در دولت با تعیین افراد شایسته می‌بیند. حکمتیار میگوید شیفته شراکت در دولت جدید نیست، اما از طالبان حمایت می‌کند. که نیوکې لري، اعتراض لري په ترکیب د کابینې په سیاستونو او تر اوسه پورې چې څه شوي دي په دې باندې اعتراض لري، حزب اسلامي مجاهدینو ته او غړو ته مو همدا سپارښتنه ده او ټول افغان ولس ته هم چې د مخالفت په ځای د حمایت لاره. حکمتیار میگوید دوران قدرت‌های جزیره‌ای در افغانستان پایان یافته است، اما هنوز کشور در تهدید جنگ‌های تحمیلی قرار دارد. تعاون مو مشروط نه دی په دې چې موږ به په حکومت کې شامل بیا به مرسته نه بلا قاعده شو د خیر په کار کې د هر چا مرسته حتی د کافران چې د خیر کوم کار کوي موږ ملګرتیا او مرسته چمتو الله تعالی موږ هم داسې عمل کوي. حکمتیار همچنان می‌افزاید که با کارایی داشتن دولت‌های ائتلافی اعتقاد ندارد، چون این دولت‌های همیشه شکست خوردند. می‌افزاید وی و حزب اسلامی با طالبان برادر است و میانشان اجماع وجود دارد.